دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی درازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی ترازی پارمان کلی ترازی دا پستور سپینی لاری دا جانان کلی ترازی کپلی دا محبات یه پارمان کلی ترازی فارمان کنی ترسی زلیدلی ستوری مسافر دنی موش پودی دس پوش مراندینی والی مسافر. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، لمنار إسلامي راديو درنو أوريدنكو او پزنګړي ډول د صحابه کرامو د سیرت مینوالو په دې هیله چې روغ او جوړ بیاست، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه د سیرت دا لړۍ هغه صحابه سیرت ته ځانګړې شوې وه، کوم صحابه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې یا د هغې نه وروسته د اسلامي فتحو او فتوحاتو مشری په غاړه باندې درلودله، او بیا خاص کر هغه صحابه کرام چې هغه د فارس او د ایران علاقو ته راغلي و، او دغه ساحی الله رب العالمین د هغې په لاس باندې فتح کړی وي. په تیر درس کې د علاء بن الحضرمي رضی الله عنه په سیرت باندې خبره کړې وه. علاء بن الحضرمي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې هغه خیر او برکت والا انسانو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا بحرین ته لیږلی و، د بحرین بادشاه منذر ابن ساوی العبدی هغې د دې په لاس باندې ایمان او اسلام راوړه. علاء بن الحضرمي رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته ان تر څه وقته پورې د بحرین والی او د بحرین مشر پاتې شوی و. او د علاء بن الحضرمي رضی الله عنه چې کوم جهادونه و او همدغه شان د دې بعضې کرامات چې د ابو هریره رضی الله عنه په روایت کې بیان شوي و، په هغې باندې په ډېر درس کې خبره شوې وه. نن به انشاء الله العزیز په دې لړۍ کې د یو دوو نورو صحابه کرامو سیرت بیان کو، چې یو الصحابي الفاتح القائد ساري ابن زنيم الكناني رضي الله عنه. ده ساري ابن زنيم الكناني رضي الله عنه نسب لړۍ په دې طریقې ده. ساري ابن زنيم ابن عمر ابن عبد الله ابن جابر ابن محمية ابن عبد ابن عدي ابن الدؤل ابن عبد منات ابن كنانة الدؤلي. ساري بن زنيم الكناني رضي الله عنه مبارك علماء دا خبر لكلي دا چه دا دير تيز رفتار انسانو، ترده پوري چه دا با پا منده کی ده اسنا هم مخكي کی ده او ده اسرم هم چه کل ده مقابله و ده مسابقه و ده لالله رب العالمين پا منده کی دمر کمال ور کرده و چه دا با ده اغين هم مخكي کی ده. ساري بن زنيم رضي الله عنه فباركي دي سيرت علماء دا خبر لكل دا شديد رسول الله صلى الله عليه وسلمنا روايات هم نقل كده دي ساري ابن زنيم رضي الله عنه جهادنا درش هجريكي دي عمر بن الخطاب رضي الله عنه خلافته ساري ابن زنيم فساب نماني جكما على قوى او هم دغه شان د رابر جرد په نوم باندې چې کومې علاقې وي دلته د جهاد لپاره لاړه. او کله چې دغه ساحې ته ورسېده دا د فارسیانو ساحه وه. دغه ساحه
ساری رضی الله عنه محاصره کړه او په دې کې د فارسیانو ډېرې زیاتې لښکرې راغلې. مسلمانان چې کله د دې حالت نه خبر شول چې دې فارسیانو او دې کافرو خو موږ ته ډېرې زیاتې لښکرې راجمع کړي دي، نو په دې کې ساری رضی الله عنه یو اندازه په غم کې پرېوته، په خفګان کې پرېوته او ویې ویل چې اوس به دا څه کېږي. په دې کې د عمر رضی الله عنه په کراماتو کې علماو دا واقعه ذکر کړې ده. عمر رضی الله عنه خوب ولیده او په دې خوب کې عمر رضی الله عنه چې دی دا د جنگ نقشه ګوري په داسې طریقې باندې چې دا کافر د مسلمانانو نه بره دي، اوچتې پوستې دي دي او مسلمانان چې دي دا په یو دشته کې موقعیت لري د جنگ په حالت کې. په دې کې عمر رضی الله عنه ملګرو ته سبا اعلان وکړ ویل الصلاة جامعة. په دې سره ملګري په مدینې کې راجمع شول او هغه حالت او هغه وقت راغی کوم وقت چې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په خوب کې لیدلی و چې په دې وقت کې ساریه ابن زنیم الکناني رضی الله عنه چې د لښکر مشري کوي د دې د فارسیانو سره جنگ راځي. عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ملګرو ته دا خپل خوب او دا حالت بیان کړه چې ما داسې خوب ولیده. په دې کې عمر ابن الخطاب رضی الله عنه په تقریر کې مصروفه او مشغوله و او په دې کې عمر رضی الله عنه چغه وواله او په چغې کې ویلې یا ساریتو الجبل الجبل. دا خبره عمر رضی الله عنه وکړه. په دې خبرې کې مقصد دا و چې ای ساریه ابن زنیمه دا د غره اړخ او د غره ډډه ونیسه ترسو الله رب العالمین تاسو له کامیابي درکړي. بیرته عمر رضی الله عنه د خپلو ملګرو ته چې په مدینې کې راجمع کړي و دیو ته متوجه شو او ویې ویلې ان لله جنودا ولعل بعضها ان يبلغهم. ویې ویلې د الله رب العالمین ډېرې لښکرې شته دی، شاید الله رب العالمین داسې لښکرې اوس را پیدا کړي چې دغه زما خبره د ساری ابن زنیم ته دا لښکرې ورسوي. او بیا واقع او پیښه همدقسې وشوه چې په دقې ساعت کې چې کله مسلمانان د جنگ لپاره راجمع شوي وو او د عمر رضی الله عنه دا اواز الله رب العالمین په یوې ذریعې باندې هلته ساریه ته ورسو، ساریه دا غږ او دا اواز واورېده او بیا دا راولګېده. مسلمانان د غره طرف ته بوتلل او د غره د غاډ نه دوی په کافرو باندې حمله وکړه. الله رب العالمین کافر هغه تباه او هلاک کړل او مسلمانانو له الله رب العالمین فتح او کامیابي ورکړه. ساری ابن زنیم الکناني رضی الله عنه بیا د دې فتح تفصیلات او د دې واقعه هغه عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ته راولېږله. کله چې ساری ابن زنیم الکناني رضی الله عنه دغه علاقه فتح کړه ډېر غنیمتونه یې په دې کې ونیول او ډېر قیمتي قیمتي جواهر یې په دې کې ونیول. دا غنیمتونه یې چې کله تقسیمول نو ساریه رضی الله عنه دې ملګرو ته وویلې که ستاسو خوښی د نور غنیمت کې زه ستاسو له برخه درکوم او د دې غنیمت خمس به بیت المال ته ولیږو او دا بعضې جواهر چې ډېر اعلی او ښایسته جواهر دي دا به زه عمر رضی الله عنه ته تحفه کړم او عمر رضی الله عنه ته به یې ډالۍ او هدیه کړم. نو ملګرو ورسره دا خبره ومنله. ساریه ابن زنیم الکناني رضی الله عنه یو استازي ته د غنیمت خمس هم ورکه او همدغه شان دا قیمتي جواهر یې ورته ورکړل او ورته ویلې چې دا عمر ابن الخطاب رضی الله عنه ته راورسوه. کله چې دا استازی مدینې ته راغی عمر ابن الخطاب رضی الله عنه مسلمانان په یو ځای کې راجمع کړي دي او هغې لپاره یې د خوراک بندوبست کړی دی او د خوراک انتظام یې کړی دی او دا ملګري خوراک ته کینې. نو دا سړی چې کله راغی عمر رضی الله عنه دې استازي ته هم ویلې د ساری ابن زنیم استازي ته چې کینه د خلکو سره دا د خلکو سره کیناست د عامو مسلمانانو سره دلته یې خوراک وکړ. عمر رضی الله عنه چې کله د دې ځینه فارغه شو د کور په طرف باندې روان شو نو دغه استازی هم د عمر رضی الله عنه سره لاړ. عمر رضی الله عنه په کور کې ډوډۍ وخوړله او دغه استازي هم ورسره ډوډۍ وخوړله. بیا دې استازي عمر رضی الله عنه ته وویلې چې زه خو ساری ابن زنیم الکناني رضی الله عنه رالیږلی یم او دې عمر رضی الله عنه ته د مسلمانانو ټول حالات بیان کړل او عمر رضی الله عنه ته نه ټول معلومات وکړل
اوی ویلی چې ساری میزونیم او همدغه شان دی هغه ملګری هغه په کوم حالت کې دی دی استاذ عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته د غنیمت خمس او پنځمه برخه ورکړه او هغه قیمتي جواهر چې هغه ساریه ابن زنیم عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته د ډالۍ د هدیې په شکل باندې رالیږلي وو هغه یې هم وله ورکړل. عمر رضی الله عنه دا خمس تینه قبول کړه خو بیا ورته وویلي دغه قیمتي جواهر دا د هغه مجاهدینو حق کېږي کوم مجاهدینو چې هلته جهاد کړی دی او دشمن له ماتې ورکړې ده او دا غنیمتونه یې ترلاسه کړي دي هغه یې وانخیستل. ورته دا بیرته ویسه او ساریه ابن زنیم ته ویوه چې دا په مسلمانانو باندې او په مجاهدینو باندې تقسیم که. او بیا دې استازي له عمر بن الخطاب رضی الله عنه د بیت المال نه یوه اوښه هم ورکړه ځکه د دې اوښه ډېره ټپه شوې وه هغه د بیت المال په اوښو کې پرېخوستله او دې ته یې بله اوښه ورکړه. بیا دغه استازی چې کله مدینې ته راغلی نو مدینې والا او د دې نه دا پوښتنه مو وکړه چې کله چې ستاسو جنګ و آیا تاسو د عمر رضی الله عنه کوم اواز هغه اورېدلی دی او که نه دی اورېدلی؟ نو دوی وویلې چې مونږ داسې اواز واورېدو چې اواز وشو چې یا ساریه الجبله ای ساریه د غره اړخ او د غره غاړه هغه ونیسه. او دغه استازی ورته ووی مونږ قریبه وو چې دلته کافر و مونږ مړه کړی وی او مونږ یې تباه کړی وی ولیکن الله رب العالمین مونږ له نجات راکه او مونږ د غره غاړه بیا ونیوله. نو دا د عمر بن الخطاب رضی الله عنه کرامت دی او د اولیاء و کرامات چې دی دا حق دی. دغه واقعه حافظ ابن حجر رحمه الله په حسابې کې ذکر کړې ده، امام لالکائی رحمه الله په شرح السنه کې ذکر کړې ده، شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله په ډیرو ځایونو کې دغه واقعه ذکر کوي. دا د عمر رضی الله عنه د غږ واقعه چې یا ساریه الجبل وینا دې کړې وه او ساریه ابن زنیم ته هلته خبره ورسېدله. او شیخ الباني رحمه الله هم دغه واقعه چې ده دا صحیح ګرځولې ده، نور د الله رب العالمین سره علم ده. ساریه ابن زنیم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې یو بهادر او شجاع او د ناشنا شخصیت والا انسانو. د ساریه ابن زنیم رضی الله عنه په سیرت کې نور تفصیلات علماو نه دي ذکر کړي او نور خدمتونه دي علماو نه دي ذکر کړي. الله رب العالمین د ساریه ابن زنیم رضی الله عنه نه راضی شي او مونږ او تاسو د الله رب العالمین د دې سره په قیامت کې او په جنت کې یو ځای کې. بل یو جلیل القدر صحابي الامیر الفاضل المؤتمن ابو عبد الله عثمان بن أبي العاص الثقبي الطائفي رضي الله عنه شدي بلاس ماني الله رب العالمين أرمينيا أو دي فارس بازي علاقي أو هم دغشان دي سن بازي علاقي فتح كريوي. عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه اسم كنيدا أبو عبد الله دي نسب لري بدي طريقي دا عثمان بن أبي العاص ابن بشر ابن دهمان ابن عبد الله ابن همام ابن أبان ابن يسار ابن مالك ابن حطيط ابن جثم ابن ثقيف. دي عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه إسلام أو دي هغير إسلام واقعة. دي ثقيف وفد شكل دي رسول الله صلى الله عليه وسلم خوال راغي فنهم كان لهجرت باندي نبليكي يوشبك كسانو يوبلكي عبد ياليلو بل حكم ابن عمر ابن وهبو بل بكي شرحبيل ابن غيلانو بل بكي عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه بل بكي أوس ابن عوفو أو بل بكي نمير ابن خريشو. عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه بديو كي دي عمر بلحاز ما نكشرو ديو بكي كلد رسول الله صلى الله عليه وسلم خاطرات لل عثمان ابن أبي العاص رضي الله عنه بيد اخبرو سوار لوسرا او د خپلو سامانونو او د خپلو بسترو سره پرېخوسته. د دې لپاره چې دا زمونږ د بسترو زمونږ د دې مالونو حفاظت وکړي او کشر هم وده. د ثقیف وفد به چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوانه بیرته خپلو ځایونو ته ستانه شول او د غرمې وقت به راغې نو عثمان بن ابي العاص الثقفي رضی الله عنه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله راغې. دغه فرصت به د ځان لپاره غنیمت وګڼه
او د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه به دین مبارک پختنی کوله قران کریم به د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه یادو او س سورتونه دی په دغه ورځو شپو کې چې دی وفد کې په مدینه کې سبا کوله په دې کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه ذکر عثمان ابن ابي العاص چې کله راغی او رسول الله صلی الله علیه و سلم به ویدو نو به بدا دی ابو بکر رضی الله عنه خوال لاړه او ابو بکر رضی الله عنه نه به دینی پختنی او هم دغه شان د قران کریم صبر خیا ده ولا او که ابو بکر رضی الله عنه هم کله دی له پلاس باندې ور نغه نو به بدی ابی ابن کعب رضی الله عنه نه دین پختنی کولی او هغه نه به قران کریم یادو داري عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه زيركتيا دا پا قوم كي كشر ده وريكين ده رسول الله صلى الله عليه وسلم خال راغل ده رسول الله صلى الله عليه وسلم كي الله رب العالمين دير خيرون و دير بركتون يخيدي عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه وخنزا ياكي كوشش كي چه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ندينز ده كي او ده رسول الله صلى الله عليه وسلم نا قرآن زدكي دي عثمان بن أبي العاص دغي كارو دغي كرني رسول الله صلى الله عليه وسلم هم سوچو فكر كيواتو أو بل رسول الله صلى الله عليه وسلم بزركي دي سر مينة پيدا شوا چدا دي عمر بلحاز ماني كشر دي ولكن دي دين أو دي قرآن كريم ورسل دمر غم دي چدا زما خوال رازي مانا قرآن كريم زدكي أو دي دين مسائل زدكي کله چې بیا دی وفد پر رسول الله صلی الله علیه و سلم باندې ایمان او اسلام راوړو د ثقیف وفد رسول الله صلی الله علیه و سلم دی وتا لیکل وکړل او تیر چې بس تاسو خپل وطن ته بیرته واپس شي نو دیو د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه غوښتنه وکړه چې اې دی الله پیغمبره امر علینا رجلا منا مونږ خو اوس بیرته واپس کیږو خپل قوم ته خو ته په مونږ باندې زمان پا دی کسانو کی یو کس امیر او یو کس تا پا اون بانده مشر وطاکا رسول الله صلی الله علیه و سلم پا دیو بانده عثمان ابن ابی العاص رضی الله عنه مشر و امیر وطاکا عثمان ابن ابی العاص الثقفی رضی الله عنه پا دیو کی کشر همو دی عمر پا دی حاز بانده خلیکن دا رسول الله صلی الله علیه و سلم دیو وجن پا دیو بانده مشر وطاکا چې د دې حرص او د دې مینه د اسلام سره او محبت د اسلام سره دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې معلومه کړې وه د الله پیغمبر په دې باندې پوهېده چې دا یو غمخور انسان دی د دې سره د دین او د اسلام غم دی د دې نه دا خبره معلومیږي چې د سنت طریقه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه هغه دا ده چې باید مشر داسې یو انسان وي چې هغه د الله رب العالمین په دین باندې پوهه ولري د الله د دین غم ورسری کله چې یو انسان د الله رب العالمین په دین باندې پوهېده او د الله رب العالمین د دین غم ورسره و نو دا انسان بیا د انسانانو ټول مصالح او ټولې چارې سنبالولی شي هم بیا د هغې خلکو په سیاست باندې پوهېږي او هم د هغې خلکو په دین باندې پوهېږي او دا کفري عقیده ده چې په دې خلکو کې خوره شوې ده چې هغې دین او سیاست دا سره جدا کړي دي او نعوذ بالله دا خلکو ته داسې یو تصور او داسې یو مفکوره ورکول دي چې اسلام یوازې او یوازې د رهبانیت او د عبادت دین دی او اسلام په سیاست باندې او د یو دولت او د یو حکومت په چلولو باندې نه پوهېږي دا یو غلط تصور او یو غلط فکر دی چې په ډېرو مسلمانانو کې هم خور شوی دی او کافر د دې کوشش کوي چې په مسلمانانو کې دغه فکر او دغه غلطه مفکوره دا خوره کي خو لیکن چې د اسلام تاریخ کله انسان وګوري نو هغه په دې باندې پوهېږي چې د حکومتونو بنسټ دا چا ایښی دی په دې باندې به انسان پوه شي چې د ښې حکومتوالۍ طریقه دې دنیا ته او دې نړۍ ته چا ښودلې ده د عمر بن الخطاب رضی الله عنه د سیاستونو نه نن سبا کافر یهود او نصارا د هغې نه استفاده کوي او ده هغه نه فائده اخلي نو په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه په دې وفد باندې مشر وټاکه او بل طرف ته دا ورله امام هم وټاکه
زکه دید رسول الله صلی الله علیه و سلم نشورتونه یاد کړیو او قران کریم دی رسول الله صلی الله علیه و سلم یاد کړو دل پیغمبر ورته وی انت امامهم واقتدي باضعفهم واتخذ مؤذنا لا ياخذ على اذانه اجرا اي عثمان بن ابي العاص تدي دي خلق امامش او دي كمزور انسانان لحاظ بكي او دي مؤذن دي زان لپاره ونيسا چا غب دي اذان باندي اجرت او مزدوري نه اخلي رسول الله صلى الله عليه وسلم جي كلا وفات كده عثمان بن ابي العاص الثقفي داد رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل بطائف باندي ابو بكر رضي الله عنه هم دا بطائف كواري وبري خسته او عمر رضي الله عنه هم يو وقت پوري دا بطائف باندي والي بري خسته وبيرسته دا بحرين تبدل كده وچه داغي واقع برسته لاش عثمان بن ابي العاص رضي الله عنه خزا خالد بنت ابي لهب نميدلا شداد رسول الله صلى الله عليه وسلم يترى لورو ددين ولا الله رب العالمين أولادهم وركليو لعثمان بن أبي العاص رضي الله عنه جهادنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تكلا وفات شو أو فعربك دي ارتداد لدي عام شو أو دي ارتداد وردة فعربك بل شو أو دير قبلي أغدي إيمان ودي إسلام نواو اختلي والله رب العالمين قريش لا امندغشان دي ترسنگ ثقيف قبيله لا فاسلام باندي استقامت او فاسلام باندي مضبوطوار ورك او دي ثقيف قبيله دي استقامت لپاره دي الله رب العالمين دي فضل او دي الله رب العالمين دي مهربانين رستا مهم سبب اغا عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه خي امارت او دي خم شريوه حفيظ بن حجر رحمه الله ذا خبر لنا نقل كردة وكان هو الذي منع ثقيفا عن الردة عثمان بن أبي العاص رضي الله عنه هغا كسو في ثقيف قبلي دي ارتداد نو دي مرتد كيدن لما نكرا كلاك بخلقه كي ارتداد خريد عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه خبلا قوم راجمك أو ارتوي ويكونتم آخر الناس إسلاما فلا تكونوا أولهم ارتدادا اي قوم تاسو په اواخر کې او په اخر اخر کې په رسول الله صلى الله عليه وسلم باندې ایمان او اسلام راوړل غور پام کوي د سینا چې د مرتدینو په صف کې تاسو اول ودرېږي اول ارتداد په تاسو کې چیرته رانش ابو بکر صدیق رضی الله عنه خلافت اکثر برخه هغه په دې کې تیر شوی و چې ابو بکر صدیق رضی الله عنه د مرتدینو سره جهادونه کول او هغه خلق چې غيو ارتداد غره کړو هغه دې توري په زور باندې بیت اسلام ترا وستل نو دې لپاره ابو بکر صدیق رضی الله عنه په اسلامي حکومت کې عموما درې لوی لوی جبهې د مجاهدینو جوړې کړې وي یو جبهه په مدینه کې و بل جبهه هغه په قله نوم باندې یو ساحه او علاقه و په هغه کې و او دریمه جبهه هغه په طائف کې و او دي طائف دي جبهي مشري اغا عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه كولا عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه چه دي جبهي مشري كولا نو يوخو دي جبهي دي طائف بداخل كي حالات بكنترول كي وساتل دي لپاره جسو ارتداد تزلخنك بل طرف تكمزي كي بچه دي مسلمانان و ارثيا و ضرورت بيخيدلا او دي مرتدين و سرب جنگونو عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه با التمرستا أو كسان ليقل ترضي بورشي يمن تهم عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه كسان ليقل عمر بن الخطاب رضي الله عنه خلافتش كلا راغي عمر بن الخطاب رضي الله عنه دي ملقرو سر مشورة وكلا أو ارتوي لجزغ وارمة بو بحرين باني ووالي وطاكما وخلق ورت عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه ورياتك شتا يو ناجح وكامياب والده داب بحرين ماني وتاك عثمان رضي الله عنه ورتوي وإذاك أمير أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم على الطائف فلا أعزله وإذا خدسي وأمير ذا رسول الله صلى الله عليه وسلم فتايف باني أمير تاكله
او په طائف باندې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم والی تا کلو زه څنګه راولګیږم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم والی هغه عزل کما او د دې زینې لري کما ملګر عمر بن الخطاب رضی الله عنه ته مشوره ورکړه ورته وی وی دا بیخی لري کوما بلکې دې ته جواب ولیږه ورته وی چې ته د خپل ځان پر ځای باندې بل والی وټاکا ستا چې څوک خوښي او دا عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه راو غاړه دلته دا زیرک سړی دا به بحرین ته ولیږي عمر بن الخطاب رضي الله عنه ورته جواب ولیږه او ورته وویلې چې خلف على عملك من احببت د خپل ځای ناسته داسې څوک وټاکه چې ستا خوښي او ته زما خواله راشه عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه فالورور شغا حكم بن ابي العاص الثقفي نميده اغي طائب بني والي مقرر ك او داد عمر بن الخطاب رضي الله عنه خال راغي دا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وبحرين باندي والي وتاك عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه فصحابه كدير بهادر ولير شجاع انسانه او دي بهادري ودي دي شجاعت دا بعربو كي مشهورو هغا فتوحات وهغا فتحي چه عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه فلاسمان دي ترسر شويدي ونو اللسم هجري كي عياض بن غنم رضي الله عنه عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه ارمينيا توليق عثمان بن ابي العاص الثقفي ارمينيا ولو سر سخت جغره وكرلا وديك صفان بن معطل السهمي رضي الله عنه داهم شهيد شو وبأخيرا كي ارمينيا ولا راولا كيدل او اغيو صلح تغيغارا كي فستلا اويل اجمونغ تاسر صلح كو او ديك سو جيزيه بدر كو عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه رسر صلح وكلا اويل اجي هر يو كوربا يو دينار دا مسلمانانو تا ديك سو جيزيه وركي بلا فتحة جن عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه بلاس بان راغلي و أغدي استخير أو امدغشان دي فارس دي بازي علاقو فتحة و شبه دي رشتم هجريكي دغ فتوحات ترسر شويو عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه دي فارسيانو سرا و استخير كي جغرا وكرلا أو بديكي الله رب العالمين دي لبا فارسيانو باندي فتحة او دي الله رب العالمين فارسيانو باني كاميابي وركرا عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه دي ترسنجي و بهادر و يو شجاع قمندانو دي خبلو ملقرو دي خبلو مجاهدينو دير خيستة تربيتي هم كو يو رز دي خبل ملقر يو مجاهدين لا جمع كل ورتوي وإن هذا الأمر لا يزال مقبلا ولا يزال أهله معافين مما يكرهون ما لم يغلوا فإذا غلوا رأوا ما ينكرون لما القروا تويوا لما القروا دغي إسلام لا أو دغي جهادون لبا الله رب العالمين مخور كي ديو لبا الله رب العالمين كاميابي وركي أو دغ مجاهدين با الله رب العالمين بعافيت كساتي أو بج بي ساتي دي هغا سنة ديو بدي قني ولكن ترسو پورو چه دي خلقو پا غنیمت کی او دي مسلمانانو پا بيت المال کی خيانت نئی کرده کل چه گور تاسو خيانت شروع که او دي مسلمانانو بيت المال مویجار که نو الله رب العالمين با هغا سه راولی پا تاسو بانه او هغا مصیبتون برازی چه کب مصیبتون اغا تاسو بد گرنه او چه کل غنیمتونو کی خيانت عام شی او د الله رب العالمین د دین لحاظ نساتل کیږي په جهادونو کې به بخ ډیر کسانی ولیکن هغه به ډیر لوګو کسانو کار هم نشي کولای او دا رښتیا ده چې کله د الله رب العالمین دین او د الله رب العالمین د احکام او پابندی په جهاد کې ډیر کم کسانی ډیر معمولی ټولګي او جماعت به ولیکن الله رب العالمین به اغیلا و ډیرو زیاتو کسانو باندې فتحة أو كاميابي بأغيولة الله رب العالمين وركي عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه لذي ترسن وفارسكي كازرون بنمباني علاقة لوبنجان بنمباني علاقة شيراس بنمباني علاقة أو أرجان بنمباني علاقة أو بسابوركي دي جرب بنمباني جكمي علاقيوي دا طولي دي فتح كريوي
دي بازي على أقو فتحة بدريقي دي سلحي سويوا أو بازي على أقو فتحة غدسيوا شاغي خلقو يتكسو جزية منليوا. عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه دي هغا صحابو دي للينا هم دي شديبا فتوى وركولا أو دي جهاد ترسن دا دي الله رب العالمين دي دين دي زدكرنا أو پا دين كي دي فقاهات أو دي پوهنا نول رشوه فديني احكامه بمسائله كده هم خطوية والكريدي. حسن بسر رحمه الله دي مبارك وي ما رأيت أحدا أفضل منه وما لعثمان ابن أبي العاص الثقفي الطائفي رضي الله عنهنا وراء أو بهثر إنسان ندل دلي. عثمان ابن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه لرسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابوك وذي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقماندانانوك يوزرك أو أخيار صحابيو الله رب العالمين دي بلاسمان دي فارس ودي إيران ليري على قيفة حكريوي ودي عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه جهاد دي سنف على قوك دا دي لبار اللامل وسبب شو چه دي سن طول سيدون كدا بإسلام بان مشرف شو البيروستا او اسلام دي سن قد قد تورا سيدر. عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه دي مسلمانانو پا تاريخ كي او دي صحابة كرامو پا تاريخ كي يوزلان دستوريو او دي اسلام لپارا دير فخرون عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه ترلاسة كريدي دي جهادونو ترسان عثمان بن ابي العاص الثقفي رضي الله عنه يو خيار او زرك اداري او په اداري کارونو باندې پویدون کې انسانو زکه د رسول الله صلى الله عليه وسلم په وخت کې په طائف باندې ولایت کړو. اغه نرسته د ابو بکر الصديق رضي الله عنه په خلافت کې هم د طائف والی پاتې شوو. او د عمر بن الخطاب رضي الله عنه د خلافت سمودي کې هم د طائف ولایت کړو. او اغه نرسته د ملګرو په مشورې باندې عمر بن الخطاب رضي الله عنه دا دي طائفنا بحرين تراوليغا. دي عثمان بن أبي العاص الثقفي رضي الله عنه دي وفات مبارك علمو دا خبر لي كل دا شدا پا پانزوس أو يا پا يو پانزوس هجريكي وفات شوو. داو دي صحابة كرامو دي سيرت دي درسنا ننيخ براونا شباغيكي يو دي عثمان بن أبي العاص الثقفي الطائفي رضي الله عنه سيرت بيانشه او لهغي ترسن دساريه ابن زنيم الكناني رضي الله عنه سيرت بيانش بياتي ببل اخبروني كستاسو درانا چوپر تا حاضريغم ترهغي پوريم فبخون كرب العالمين بان اسبارم هر چير تا چياستي كامياب و برياري ووسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا اسمان کنی ترسی کپلی دا محبات یه پا ارمان کنی ترسی پا ارمان کنی ترسی دا پستور سپینی لاری دا جانان کنی ترسی کپلی دا محبات یه پا ارمان کنی ترانسی پا ارمان کنی ترانسی زلی بلی ستوری.